بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو پخیر. نن شنبه ده د روان مریض کال د وږي یا سنبلې شپږمه او د 2020 کال د اګست 28 په سر کې د ټول مخ د ټول منلي حکومت په جوړېدو د طالبانو ټینګار. د افغانستان اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې د آینده اسلامي نظام په چوکاټ کې یو داسې نظام منځته راولي چې د افغانستان ټول قومونه ټولې پرګنې په هغه کې خپل ځان وویني. جلال آباد کې پر یوه کور د امریکایي ځواکونو برید. دا خلک د زموږ ګاونډیان دي، تقریبا دوه درې میاشتې کېږي دلته اوسېدل او د پیښه نه ګپ پیښه چې دی دوه بجې وشول او د پیښه نه وروسته مونږ یو ماشوم نه پوښتنه وکړه، هغې وویل چې مونږ د کور تاسو. د افغانانو ډله ییز مهاجرت ته د ملګرو ملتونو تیاری. قزاقستان کې د پرونۍ چاودنې قربانیانو شمیر کې ډیروالی. کابل او ټول هیواد کې د بانکونو نه فعالیت له امله د خلکو ستونزې. دا خبری پروګرام په هماهاله توګه آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. طالبانو په هیواد کې د یوه ټول منلي حکومت په جوړېدو ټینګار وکړ. د طالبانو د مرکچی پلاوي جیکپوړي غړي شیر محمد عباس ستانکزي ویلي له ټولو سیاسینو سره د ټول منلي حکومت د جوړېدو په تړاو خبرې روانې دي او ژر به مطلوبې پایلې ته ورسیږي. په همدې حال کې ځینې سیاسیون وایي طالبان باید نظام په خپل انحصار کې ونه لري. د دوی په باور یوازې همه شمول یا ټول شموله حکومت کولی شي نړیوالې مرستې جلب کړي. په همدې حال کې عطا محمد نور وایي کابل کې اوسني سیاسیون نشي کولی د راتلونکي نظام په اړه له طالبانو سره پریکړې ته ورسیږي. په داسې حال کې چې نږدې دوه اونۍ کېږي طالبان په افغانستان واکمن دي، خو د نوي نظام جوړېدو لپاره تر اوسه شوې هڅې ښکاري نتیجې ته نه دي رسېدلې. د طالبانو د مرکچی پلاوي او جکپوري غړي په خپلې وروستۍ وینا کې ویلي چې مشران یې له سیاسونو سره په ګډه هڅه کوي چې داسې نظام جوړ کړي کوم چې ټول قومونه پکې شریک وي. ښاغلي ستانکزي هیله ښودلې چې دا هڅې یوې پایلې ته ورسیږي. شیر محمد عباس ستانکزي دا راز ویلي چې حکومت یې د نړۍ او سیمې له هېوادونو سره د نږدې او دوستانه اړیکو وخت د افغانستان اسلامي امارت دې ته ژمن دی چې د آینده اسلامي نظام په چوکاټ کې یو داسې نظام منځته راولي چې د افغانستان ټول قومونه ټولې پرګنې په هغه کې خپل ځان وویني او یو افغان شموله حکومت چې ټول پکې تر هغه نه خوشحاله وي او د منلو وړ ورته وي داسې یو نظام رامنځته کړي. بلخوا د بلخ پخوانی ولی عطا محمد نور له بی بی سی سره خبرو کې که څه هم د اوسنیو ستونزو پر حل ټینګار کړی، خو وایي چې په افغانستان کې اوسني سیاسون لکه حامد کرزی، عبدالله عبدالله او ګلبدین حکمتیار نشي کولی د افغانستان د خلکو په استازیتوب له طالبانو سره خبرې وکړي. نوموړی دا درې څیرې د خلکو په وړاندې په توطیې تورنوي. یا د ای توطیه و دسیسې کلان شریک بودن د سقوطی افغانستان که نامطمئن بودن، بادارهای به یا اطمینان داده بودند در کابل باقی ماندند و یا با روحیه تسلیمی باقی ماندند که اردوش برای ما شک ایجاد میکنه و هیچ نوع تصمیم اینا که به خیر همه کشور همه اقوام و اقشار مختلف افغانستان نبوده باشه قابل تایید نیست. اخوه د افغانستان د نجات حرکت رئیس عمر زاخل والوی طالبان نشي کولای په یوازې سر حکومت وکړي. دای وایي چې د نړیوالو مرستو به په افغانستان کې د یو ټول منلي نظام د جوړېدو په شرط دوام وکړي. طالبان ممکن ونه شي کولای په یوازې توګه واکداري وکړي. دوی باید بدلون وکړي او موږ دا تمه لرو چې طالبان نورو ته هم فرصت ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې د طالبانو د حاکمیت څوارلس ورځې تیریږي، خو له همدې یوه نظام جوړېدو لپاره د طالبانو او سیاسونو هڅې پایلې ته نه دي رسېدلې. خلک هیله لري چې ژر د یوه قانوني نظام شهیدان وي. امریکایي ځواکونو د جلال آباد ښار په اوومه ناحیه کې پر یوه کور برید کړی چې پکې درې کسان وژل شوي.
د امریکا مرکزی قومندانۍ ویان ویلی برید د کابل پر هوایی ډګر د پیښې په غچ کې شوی چې پکې د داعش یو مهم کس وژل شوی. بلخوا ځایي استوګن وایي په دې برید کې یو ماشوم، یوه ښځه او یو نارینه وژل شوي او یوه ښځه یې ټپي ده. طالبان هم د دې برید پخلی کوي. رحمت الله زیرمن. د شپې پر شاوخوا دوه بجو د جلال آباد ښار د اومې ناحیې د نغرک په سیمه کې د درنې چاودنې غږ پورته شو. د سهار په خړه معلومه شوه چې پر یوه کور هوایی برید شوی. د امریکا د دفاع وزارت ویان ویلي دا برید دوی د کابل پر هوایی ډګر د خونړي برید په غچ کې کړی چې پکې د داعش ډلې یو مهم کس وژل شوی. They would have necessarily been. The Kabul Pawai Dagar the Brit Yawasli Tara Peningar Harke was in Shabai. The Amalat Pube Pilota Alwateke Shavi. Khutrosamo, the Mulkibagoro de Talapaturapur, Nadetla Sakalai. While Kigichi Brit, the Harpe Vigan Mish, the Simaki Paradasi Kur Shavachi, Dwakura Nayupakijuan Kabo. Da, the Jalalabat Har, the Womina Hialwan, the Nagrak Simada. او دا ټیک هماغه ځای دی چې د دې ځای د اوسیدونکو په وینا تیره شپه دوه بجې پرې یو هوایی برید شوی. امریکا وایي دا برید دوی کړی. د دې ځای د خلکو نه چې کوم معلومات موږ ترلاسه کړي وایي کله چې برید وشو او دوی دلته راغله ویلي ده چې یو ماشوم، یوه ښځه او یو سړی پکې وژل شوی و او یوه ښځه له دې ځایه په ټپي حالت کې روغتون ته انتقال شوی. امریکا د دې برید مسؤلیت پر غاړه اخیستی او ویلی دی چې د خراسان د ډلې جنګیالي پکې په نښه کړي. دې برید ویجاړۍ هم رامنځته کړي. دا ریکشا په بشپړه توګه سوځېدلې او په دې کوټو کې ډیر د کور سامان له منځه تللي. ځایي استوګن وایي په دې برید کې یو ماشوم، یوه ښځه او یو سړی وژل شوي او یوه ښځه سخته ټپي وه. دو بجې وو چې چاودنه وشوه. مونږ چې کله د اواز هم واورېده ووتو چلاړو هلته اور لګېدلی. اور هم چې مړ کړو هغه نه بعد هم وکتل درې کسان ځای په ځای مړ شوی و. یو سړی و، ماشوم، یو ښځه و او یو بل ښځه. ډېر حالات خراب و. برادر مشانیا همسایا برامد اتشه ګل کدیم ریکشا هم بسیار اونه میبینیش که خراب شده است او بسیار تیز لمبه بود او ترسیدیم. ما خود ما زخمی هم بود، مرده هم بود. د وژل شوو کسانو ځینې ګاونډیان وایي دې خلکو له خپلو ګاونډیانو سره اړیکې نه درلودې او غلی ژوند یې کاوه. دا خلک د زموږ ګاونډیان دي. تقریبا دوه درې میاشتې کېږي دلته اوسېدل او د پیښه نه دوه پیښه چې دی دوه بجې وشول او د پیښه نه وروسته مونږ یو ماشوم نه پښتنو کې هغې وویل چې مونږ د کور تاسو او بعد د واقع نه مونږ درې کسان ولیدل چې وفات شوي دي. د کوټ او دغه یو رکشه او سبوی بتله ماښام به راتله او بس هغه د څوک وینان بهی کې کار کوي بس همدا خبرې وي. د پیښې عیني شاهدان وایي وژل شوي کسان د کوټ و او پشنه سهار خپلې سیمې ته یوړل شوه. موږ هڅه وکړه چې په کوټ او بټي کوټ ولسوالیو کې د قربانیانو د دفن ځای پیدا کړو خو بریالي نه شو. په سیمه کې د طالبانو مسؤلین د برید او پکې د مرګ ژوبلې پخلی کوي خو په دې اړه له خبرو کولو ډډه کوي. د داعش د خراسان ډلې لا په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي خو پر کوټ یو وخت د داعش واکمني وه. امریکا وایي د کابل نړیوال هوایي ډګر د داعش لخوا د نورو ډیرو بریدونو ګواښ ته په کتو سره سره به تر وروستۍ شیبې د تخلیې عملیات دوام ولري. د امریکایي چارواکو په وینا دا مهال 15,000 کسان هوایي ډګر کې تلو ته منتظر دي او دا ماموریت د آګست تر 1.5 ضرب الاجل پای ته رسیږي. استرالیا چې په افغانستان کې د ژغورنې ماموریت پای ته رسولی د کار وزیر وایي استرالیا غواړي 3,000 نور کسان هم له افغانستانه وباسي. امریکا په داسې حال کې د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې خپلو عملیاتو ته دوام ورکوي چې د اطلاف او ناټو ځواکونو ډیری ځواکونو تیرو دوو ورځو کې د تخلیې ماموریت پای ته رسولی او دې هوایي ډګر ته یې خپلې بیړنۍ الوتنې درولي. خو واشنگټن غواړي چې د اګست 1.5 چې ضرب الاجل ورته ټاکل شوی د تخلیې بهیر ته دوام ورکړي. د پنټاګون په وینا اوس مهال زر کسان هوایي ډګر کې الوتنې ته منتظر دي. زموږ پوځي عملیات د اګست 1.5 پای ته رسي. هغه څه چې موده یې پای نه مومي هر امریکایي ته زموږ ژمنه ده چې په هر دلیل پریکړه کوي زموږ وړاندیز کور ته په بیرته ستنېدو کې ومني. خو ممکن تر اوږدمهاله خلکو سره مرسته وکړو، په ځانګړې توګه هغو کسانو ته چې زموږ د متحدینو لخوا یې ځانګړې کړنلاره ترلاسه کړې ده. استرالیایي ځواکونه د تخلیې په ماموریت کې خپل رول پای ته رسولی. دې عبارت خپل 1,015 وګړي او افغان همکاران یې له افغانستان بهر لېږدولي.
خو استرالیا د 3000 نور افغانانو وستو ته هم ژمنه ده. موږ دا مهال 1015 کسان استرالیا ته داخل کړي دي، نو ځکه زموږ کار په بشپړ ډول پای ته نه دی رسېدلی. موږ دا راز ډاډمن یو، هغه افراد چې له افغانستانه دوبۍ او اوس استرالیا ته لیږدولي ملاتړ کوو، نو ځکه راتلونکو اونیو کې موږ ژمن کیږو چې 3000 کسان د بشر دوستانه پروګرام د یوې برخې په توګه دغلته راوړو. د کابل هوایي ډګر کې لا ګواښونه نه دي پای ته رسېدلي. واشنګټن په دې باور دی چې د اش اره شیبه کولی شي هوایي ډګر او شاوخوا سیمې تر برید لاندې ونیسي. په دې امره ده چې د سپینې ماڼۍ امنیتي ډلې له ولسمشر بایډن د هوایي ډګر شاوخوا کې د شدیدو امنیتي تدابیرو غوښتنه کړې ده. د ملي امنیت ډله چې ولسمشر ورسره نن سهار لیدلي، ولسمشر او مرستیالې ته یې توصیه وکړه چې په کابل کې د بل ترهګریز برید شونتیا شته او دوی د کابل هوایي ډګر او شاوخوا سیمو کې د ساتنې اقدامات ترسره کوي. موږ یو فوق العاده ماموریت د وګړو په تخلیې ترسره کړ، خو په رښتیا خفه یم چې ومې نه کړای شو نور په شرایطو برابر کسان هم وباسو. خو د تخلیې په دویم پړاو کې که هغوی وکړای شي ځانونه وباسي، موږ ترې ارکرای کوو. که طالبان د یو عادي دولت په څېر له القاعده سره اړیکې ونه لري، ممکن موږ متفاوته کړنلاره ولرو. په حقیقت کې به ټول شیان د طالبانو له کړنو او چلند سره ارتباط ولري. امریکا په داسې حال کې د کابل هوایي ډګر لپاره امنیتي تدابیر سنجوي چې د پنجشنبې د ماښام د چاودنې قربانیانو کې ډېروالی راغلی او ښکاري چې په وژل شوو کې دوه برتانوي وګړي هم شته. له بده مرغه باید ووایم چې د کابل هوایي ډګر ته نږدې له سپکاوي ډک برید کې په رښتیا دوه برتانوي وګړي او د یوه برتانوي وګړي زوی هم وژل شوي دي. نن زه د هغوی کورنیو ته په فکر کې یم. په ورته وخت کې ملګري ملتونه د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته د افغانانو د ډله ییز مهاجرت لپاره تیاری نیسي. ملګرو ملتونو بنسټونو سلګونو زرو افغان پناه غوښتونکو ته د 300 میلیون ډالر مرستې غوښتنه کړې چې له جګړو او د طالبانو له حاکمیت تښتي او ټینګار کوي چې تیاری روان دی څو د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته مالی او مادي مرستې د دې کډوالو د ستونزو د هواري په تړاو ورسیږي. خو ځینې کارپوهان وایي هر څومره ژر چې کېږي باید افغان پناه غوښتونکو ته مرستې ورسول شي. د طالبانو لخوا د افغانستان د نیولو وروسته سلګونه زره افغانان د جګړې او د طالبانو له واکمنۍ د تېښتې لپاره ګاونډیو او اروپایي هیوادونو ته د تېښتې لار غوره کوي. د ملګرو ملتونو بنسټونو د ډله ییز مهاجرت لپاره تابعیا ونیولې او د دې کډوالو لپاره یې د 300 میلیون ډالرو مرسته غوښتې. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنري وایي چې تیاری روان دی چې د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته مالي او مادي مرستې برابرې شي څو د ډله ییز مهاجرت په لار کې پناه غوښتونکو ته ورسیږي. جامعه ملندهی رسالتمندانه و شرفتمندانه عمل بکنه و مسئولین و متولیان هم با طرح پروپوزل های همه جانبه جلو تلفات انسانی در جلو وضعیت ناگواری که ماجین قرار را از لحاظ بهداشتی از لحاظ روانی امیدوار هستیم که در اولویتی قرار داشته باشد. این افغان ها در وضعیت خوبی در کشورهای مختلف قرار ندارن. امیدوارم کشورهایی که اینا را دعوت کردن متوجه این باشن که چطوری مدیریت میشن چون تعدادشون بسیار زیاد است. ملګری ملتونه وایي چې ډېر د مرستې ممکن ایران او پاکستان ته ورکړل شي چیرې چې پکې 2.2 میلیون افغان وګړي له څو لسیزو راهیسې اوسي چې پکې خواړه د سرد سیوري برابرول زده کړې او نورې بشري مرستې راځي. ملګرو ملتونو او د مهاجرینو ادارې چې کومې دي هغې هم دغه وړاندېوینه کړې ده چې ممکن تر 650 پورې کسان افغانان کډوال شي او دوی په دې باندې هم دې تدابیرو ته لاس په کار شوي دي. په دې پیسو به چې د برابرولو غوښتنه یې شوې د ملګرو ملتونو یولس بنسټونه او غیر حکومتي خیریه بنسټونه له افغان مهاجرینو سره همکاري وکړي چې د روان میلادي کال تر پایه به تمویل شي. قزاقستان کې د پرنۍ چاودنې د قربانیانو شمیر کې زیاتوالی راغلی دا او تر څنګ یې نور بهرني خبرونه هم تلیفون وروسته. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه.
د بیلابیلو هیوادونو جګپوړي مشران د بغداد په ناسه کې د ګډون لپاره دې ښار ته د رسیدو په حال کې دي. د فرانسې ولسمشر امانویل ماکرون، د اردن پاچا ملک عبدالله او د مصر ولسمشر عبدالفتح السیسی بغداد ته رسیدلي دي. د ایران د بهرنیو چارو وزیر حسین امیر عبدالحیان هم بغداد ته روان شوی. نوموړي په تهران کې خبریالانو ته د روانېدو پر مهال ویلي چې لازمه وه دې ناسته کې د سوریې استازي ته هم بلنه ورکړل شوې وای. د عراق لومړي وزیر مصطفی کاظمي د نن ورځې د ناستې موخه د یووالي لپاره د عراق رول او له هغه کړکیچونو سره مقابله ګڼلې چې سیمه او عراق یې بې ثباته کړی دی. د قزاقستان په یو پوځي اډه کې چاودنې لږ تر لږه 12 کسان وژلي او نږدې 100 نور یې ټپیان کړي دي. چارواکي وایي دا مرګ ژوبله د قزاقستان د سویل په یو پوځي اډه کې د وسلو او مهماتو په زیرمتون کې هغه مهال پیښه شوه چې له څو چاودنو وروسته هلته اور لګېد. د بیړنیو حالاتو د وزارت یو ویان پرون وویل لږ تر لږه 2 کسان تر اوسه لا درکه دي او د موندلو لپاره یې هڅې پیل شوي. د قزاقستان دفاع وزیر نور الان ایرمک بایوف له پیښې وروسته وویل چې دی له خپلې دندې استعفا ته چمتو دی. د امریکا د متحده ایالاتونو ولسمشر جو بایدن د اسرائیل صدر اعظم نفتالی بنت ویلی دی چې واشنگتن له ایران سره د اټومي تړون د بیا راژوندې کېدو لپاره ډیپلوماسۍ ته لومړیتوب ورکوي. ښاغلي بایدن پرون په واشنگتن کې خبري غونډې ته وویل، موږ د ایران د ګواښ په اړه او په دې باره کې چې ډاډ ترلاسه کړو چې ایران به کله هم اټومي وسله ترلاسه نه کړي په خبرو یو. موږ ډیپلوماسۍ ته لومړیتوب ورکوو او ګورو چې چیرته رسیږو. که ډیپلوماسۍ ناکامه شوه نورو لارو ته مخه کوو. کابل کې د طالبانو د واکمنۍ دوه اونۍ پوره شوې خو بانکونه لا تړلي دي. په دې هکله خبر تلویزیون وروسته. ښه راغلاست. د خبرونو دوام آریانا نیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. کابل کې د طالبانو د واکمنۍ دوه اونۍ کېږي خو لا هم خصوصي بانکونه په ټپه ولاړ او تړلي دي. د کابل ښار اوسیدونکي له طالبانو غواړي چې د بانکونو پرانیستو لپاره جدي اقدام وکړي. دوی نښنښي که مالي ستونزې حل نشي هیواد به له یوه ستر مالي کړکېچ سره مخ شي. د خصوصي بانکونو مسؤلینو د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي، تر هغو چې افغانستان بانک فعالیت پیل نه کړي دوی نشي کولی ولس ته خدمتونه وړاندې کړي، ځکه دوی د مرکزي بانک تر چتر لاندې فعالیت کوي. اسلم حجاب له نورو جزئیات سره. د کابل ښار په بیلابیلو برخو کې لا هم د خصوصي او دولتي بانکونو د څانګو مخې ته په لسګونه هیوادوال ولاړ دي تر څو له بانکونو خپل معاشونه او حسابونه ترلاسه کړي. خلک وایي که د طالبانو له لورې د دې ستونزې ته پاملرنه ونه شي نو په ولس کې د دې توان نشته چې د خپل ورځني ژوند چارې تنظیم کړي. تقریبا ساعت 10 بجه میشه که آمدیم و این همه نفر در صف منتظر، ولی بانک هنوزم بسته است و مردم پول نداره. دیگه مردم گرسنه است، دیگه بانک ها اگر باز نشه مردم گرسنه میمانه. خواهش ما از امارت اسلامی اینه که بانک ها به زودترین فرصت ممکن باز کنه تا مردم از گرسنگی نمیره. تقریبا یک هفته است که ما هر روز میریم در هر بانک، میگن صبح دیگه صبح، صبح دیگه صبح، در رسانه اعلام میکنن صبح بانگا واز میشه. در اون شنبه گفتن واز میشه، هفت روز شنبه تر شده. اعلام هم شده رسانه اعلام که بانگا کلش واز میشه، اما واز نشده. مردم هم که مردم میکلی و پیسه ضرورت داره. اکثریت از اینا تفلایشون باور پیسه نام خود شاید نباشه باشه که شب روز بخوره. د خصوصي بانکونو ټولنې په یو اعلامیه کې ویلي چې څو پورې د افغانستان بانک خپل فعالیت پیل نه کړي تر هغو به خصوصي بانکونه تړلي وي. په ورته وخت کې د شاهزاده سرای صرافانو ویلي چې د ستونزو د حل لپاره غواړي د افغانستان بانک له رئیس سره له نږدې بحث وکړي. د ده سره مجلس کوو چې چیرې زموږ مشکلاتو ته د حل لاره پیدا کولی سوای او د حل لاره پیدا کړه البته زموږ مشکلات را حلولی سوای، نو موږ به هم مارکیټ خلاص کو او که پاتې و مشکلات نیسوی حلولی نو بیا به پر همدغه حالت به پاتې وي او به ګورو تر څه وخت پورې ادامه پیدا کړي. د اقتصادي چارو کارپوهان هم د طالبانو په مسؤلینو غږ کوي چې د خلکو د مالي ستونزو د حل لپاره اقدام وکړي، که نه نو ښایي ناورین جوړ شي. هغه بانکونه چې د خلکو امانت دي، پیسې دي او راکړه ورکړه په هغو پورې تړلې ده او اکثریت معاشات د کارمندانو د دولت د پخوانیو بند پاتې دي، هغه دې باید تحریک د طالبانو زر تر زره په فعالیت باندې کار وکړي، پیل دی کړي او دا کړکیچ د
اجتماعي حالت نه په اقتصادي حالت د ننوتو په حالت کې ده چې دا ډیر قوي اقتصادي بحرانونه رامنځته کولی شي. د چارو پوهان وایي که د خلکو پیسې په بانکونو کې همداسې پاتې شي نو ښایي ستونزې نورې هم زیاتې شي. اوس د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایي. یو امریکایي ډالر و اتیا افغانۍ، یوه یورو شپږ نوي افغانۍ، دېرش پوله د اماراتو یو درهم یوویشت افغانۍ. زر ایرانی تومان درې افغانۍ ولس پوله، زر پاکستانۍ کلدارې پنځه سوه درې افغانۍ او زر هندۍ کلدارې پوره دولس سوه افغانۍ. سپورتي خبرونه هم تلویزیون دوستان. در اغلاز دا همچو سپورتی خبرونه. کابل تا د طالبانو لراتا گروز تا دا دا سپورتی فعالیتونه هم بیر تا پیل شل. خو یو شمیر ورزشکاران او د فیدریشنون و رئیسان وایی چه د راتون که پا اکلالا هم اندیخمندی او پدی برخه که چه افغانستان لاسراولون درلودلی باید خوندی وساتل شی او لا دیر کار ورتو شی. لاغه وروستا چې د نظام د تغییر او د پخوانی ولسمشر غنی له تیښتې وروستا ورزشکاران یو ځل بیا میدان ته راندانګي، وایي چې د دغه ډګر په برخه کې به دوی خپل فعالیتونو ته دوام ورکوي او هڅه به کوي چې په جدي تمرینونو سره د هیواد بیرغ په بهرنیو هیوادونو کې ورپوي. ظاهرا دغه ورزشکاران د آینده په اړه خوشبینی لري او د نوې رهبرۍ نه غواړي چې د سپورت د پیاوړتیا او ودې په برخه کې د هیواده بهر د سیالیو لپاره د روابطو په ټینګولو سره اقدامات ترسره کړي. خو د بدني روزنې او سپورت ریاست بیا وایي چې د طالبانو لخوا مدیریت شوی دی. ټینګار یې پر دې دی چې د ورزشکارانو د هڅونې په برخه کې به خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوي. د جرمنی د بوندس لیگا سیالیو د درېمې اونۍ په ترڅ کې بورسیا ډورټموند په خپله لومړۍ لوبه کې د درې دوه په مقابل کې هافنهایم ته ماتې ورکړه. بورسیا ډورټموند د شپږو نمرو او د ګولونو په توپیر سره په ولفسبورګ کې د سیالیو په تر ټولو اول سر کې دی او د هافنهایم نه په دې سیالیو کې د څلورو نمرو په توپیر لا هم وړاندې دی. د دې سیالیو پر دوام به شپږ لوبې ترسره شي چې په تر ټولو حساسو کې بایرن میونیخ هر بارتن په مخ کې لري. اوس د حالاتو اټکل. کولی شئ د نن شپې دا خبری پروګرام او د افغانستان سیمې او نړۍ نور خبرونه هم زموږ ویب سایټ آریانا نیوز ټکی اف او ټولنیزو شبکو کې وګورئ.